د اسلامي امارات ګڼو ادارو او مشرانو د پوهنتونونو د هغو استادانو د تشویق او قدردانۍ غونډه رابللې وه چې له سیاسي تحول وروسته له هېواد وتلي وه. همدې ناستې ته د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په خپلو خبرو کې وویل چې د ټولو خواو د ګډو هڅو نتیجه ده چې د سرپرست حکومت په هکله د نړۍ په دریز کې نرمښت راغلی او غواړي له اسلامي امارات سره ښه او مثبت تعامل ولري. سلامونه او د محراق خپرونې ته ښه راغلاست. په دې خپرونه کې د پوهنتون د استادانو پر وړاندې او ټولنه کې د هغوی پر موثریت او نقش باندې او د دې تر څنګ ده چې په نننۍ غونډه کې د اسلامي امارات د مشرانو لخوا یادونه شوې چې یو شمېر د پوهنتون استادان چې له تحول نه وروسته دوی هېواد پریښي او بېرته هېواد ته راستانه شوي دي، د دوی راتګ څومره د تحصیلي بهیر باندې په ونډه درلودی شي او د دې تر څنګ هغه استادان چې دلته په افغانستان کې پاتې او د دوی پر مورال باندې څومره اغېز درلودی شي. پر همدې موضوع بحث کوو. د پوهنتون استاد ښاغلی ډاکټر اجمل زرمتی او سیاسي شنونکی د سکایپ پر کرخه ښاغلی سید بلال احمد فاطمي زما د نننۍ بحث مېلمانه دي. خپلو دواړو قدرمن مشرانو ته ستړي مه شوئ، بحث ته په خیر راغلئ. کوردن زرمتی صاحب، ستاسو په اجازه بحث به له فاطمي صاحب سره پیل کړو. فاطمي صاحب، بحث ته په خیر راغلئ. مننه چې زموږ بلنه منلې. بسم الله الرحمن الرحیم. نیازی صاحب، تاسو ته ډیر قدرمند ځوان پیاوړي استاد ته، سیاسي تحلیلګر ته ښاغلی ډاکټر صاحب اجمل زرمتی ته د سلامونه احترامات تقدیمی، ستاسو کارکونکو او لیدونکو ته هم زما سلامونه زړه له کومې وړاندې شي. کورادن ډیره زیاته مننه. فاطمی صاحب، لکه څنګه چې ما په مقدمه کې یادونه وکړه، تازه د اسلامي امارات مشرانو یادونه کړې چې د پوهنتون یو شمېر استادان بیرته هېواد ته راستانه شوي دي، تاسو دغه راتګ څنګه ارزیابي کوئ؟ ګورئ، په مجموع کې فرار د دماغي یا انټلیکچوال دغه چې د مملکت نه ووزي، دا د مملکت په فقر کې، د اقتصادي فقر نه، د سیاسي فقر نه، د هر فقر نه، دا فقر ډېر لوی دی. ځکه چې کله ستا سیاسي تعلیمي او علمي ذهن، کله تاسو وګورئ، کله چې په 1980 کې کمونستان حکومت راغی، افغانستان په هغه وخت کې ډېر لوی پیاوړی د پوهنتون په منطقه کې ساری نه درلود. د کابل پوهنتون اسناد په بینالمللي سطح قبلېدل، مګر کله چې دوی راغلل دا سیاسي دغه حالت بدل شو، نو دلته یو ذهني فرار شروع شو. د افغانستان پیاوړي استادان، پوهنتون استادان، دا ټول افغانستان زیات پوهنتونونه هم نه درلودل. مشهورترین پوهنتونونه یې کابل او ننګرهار و، دا ټول په استادان تاسو د مطالق کتابونه، نو افغانستان یو لوی فقر سره مخ شو. بیا موږ تاسو ګورو چې پس له هغې نه افغانستان ونشو کولی چې خپل تعلیمي سیستم جوړ کړي، تر هغه پورې چې د مخکنۍ جمهوري دور راغی او په ده کې شخصي پوهنتونونه هم جوړ شول، او خصوصي پوهنتونونه او هم دولتي پوهنتونونه، او افغانستان کې د پوهنتونونو تعداد هم زیات شو، او په ده کې ډېر زیات پیاوړي ځوانان په منحیث د استادانو راغلل. د هغې نه هغه د یو ښه نمونه او مثال زموږ ستاسو مخکې زرمتی صاحب ناست دی چې دا ګوري په عمر کې ډېر کم په خپل رشته کې ډاکټورا لري، او خپل په موضوع باندې ښه تسلط لري، او ډېر ښه صحبت او تحلیل کوي. نو دا د افغانستان دپاره، د آینده لپاره، د یو ډېر د ویاړ ځای دی. موږ داسې ځوانان لرو او زیات لرو، نور هم لرو، مګر پس د اسلامي امارت د راتګ نه ډېرې اکثره نه 80% د دې کسان نه فرار شول، ډېر لږ پاتې دي چې په هغې کې دغه یو دغه ما تاسو ډاکټر صاحب ویلي دلته موجود دی، د لنډ نور دغسې ډاکټر صاحب محمود مرهون و، هغه ځوان ډېر تکړه، هغه لاړ. فرزند همدارنګې بل دلته چې موږ تاسو لرو، جاوید مومند، د همدغې ځوانانو نه په داسې په سلهاو ځوانان دلته موجود دي، او دوی د کولی شي د افغانستان په دې پیاوړتیا کار وکړي. که چېرته فرزند دوی راتګ بېرته افغانستان ته، دا نهایتا خوشاینده مثبته خبر ده. د خفګان خبره دلته ده، کله چې موږ د دوی نه د کمیسیون وغوښته چې جوړ کړو، کمیسیون موږ همدې دپاره جوړ کړی و چې د افغانستان ته کدري علمي وګړي بېرته راوبلو، او ډېر زیات کسان چې ټول د ډاکټورا په سطحه باندې وو د نړۍ په ګوټ ګوټ کې، که هغه ترکیه وه، استرالیا وه، کاناډا وه، جرمني، فرانسه، امریکا، انګلستان، په ټولو کې معذرت غواړم، په سلهاو استادان حاضر شول چې راشي. مګر اسلامي امارت کمیسیون واخیسته د غلو په نامه، که غله به راتلل غاړه کې ورته ګلان واچول، استادان پاتې شول، قدر علمي پاتې شو، هغه سیاسیون چې لاسونه یې د ملت و هغه ټول پاتې شول. که چېرته دغه سلسله راشروع شي او بېرته دغه خلک راشي،
زما په نظر دا نهایت یو مثبت قدم دی او بل دا دی چې دوی دغه غلو چې غله چې راتلل هغې ته به خلک میدانه وایي ته تلل غاړه کې به ورته ګلان اچول لکه ورته چې ویلې تاسو ډېر ښه کار کړی و چې غلا هم کړې وه ولې دغه علمي استادان چې راځي دې ته یو غټ حیت نه ځي هر استاد چې راځي باید حیت ورته میدانه وایي ته لاړ شي غاړه کې ورته ګلان واچوي د هغه باید د نړۍ ته دی وښیي تلویزیونونو کې باید راولي چې استاد ته په خیر راغللی دا د افغانستان علمي پیاوړتیا کې لوی مثبت دی. بله کور موادان د دغه ټولو مواردو ترڅنګ چې تاسو ورته اشاره درلوده مهمه مسله د دوی راتګ دی که نه دلته ځینې نور موارد هم شته دي چې د دوی له راتګ نه وروسته باید هغه ته جدي توجه وشي. راتګ اول قدم دی، جدي قدم اوچتول د خپل سیستم د تعلیمي کې تغییرات او تبادلات لګیا دي راوستل کېږي، هغه د دغې علمي کدرونو د نظر لاندې باید وشي. دا زموږ تاسو ګورو ډېر تغییرات راغلي چې په هغې باندې نړیوال ډېر ګوتې نیول کېږي، لپاره دې چې هغه داسې کسانو کړي دي چې د سطح د علمي ښکاري ډېره ټیټه وه او دوی دا نصاب کې چې ګوتې وهلې نصاب یې په هغه معیار نه دی جوړ کړی چې نړۍ یو په منطقه کې اوسي او خلک هغې ته نو خود به خوده دا په نظام باندې منفي اثر لري. فلهذا دغه استادان دا علمي کدرونه چې راځي دا د زموږ تاسو د ملت د ملا تیر دی، دا د ملا تیر هغه وخت خپل وظیفان جامولی شي چې دا خپل په ځي کې اوسي. ځای د دې څه دی چې نصاب جوړی د دوی نه به ته د دوی د علم او د دوی د فهم نه په هر شخص نه د هغې په رشته کې که څوک په د علمي په قانون کې دی قانون کې ترې استفاده وکړي، که څوک په زراعت کې دی زراعت کې ترې استفاده وکړي، که څوک په تاریخ کې دی فلسفه کې دی اقتصاد کې دی همدارنګې د هر چا خپله رشته ده ډېره زیاته مننه فاطمه صاحب. په د نصاب په جوړولو کې د افغانستان د تعلیم په پیاوړتیا کې او بیرته د افغانستان د تعلیمي دستګاه په خپو ودرولو کې د دغه استادانو نه باید استفاده وشي او دغه لړۍ ته باید توقف ورنه کړل شي، ځکه چې همدا اوس په سلهاو کسان نور موجود دي په بهر کې چې موږ که دوی وغواړي همکاري وکړو دغه ټول راځي. حتی په کې داسې کسان دي چې همدا اوس په امریکا او په انګلستان کې په سلهاو زره ډالر د کال معاش اخلي، هغه وایي زه افغانستان ته حاضر یم زم خو زه معاش هم نه اخلم خو چې ماته موقع راکړي چې زمینه راته مسید شي. کور ادن قدرمن فاطمي صاحب بیرته تاسو ته درګرځم. ډاکټر صاحب ته هم ستړی مشي بسته په خیر راغلی. ستاسو نظر څه دی؟ تاسو د پوهنتون د استادان او د هغو کادرونو بیرته راګرځېدل هېواد ته څنګه ارزیابي کوئ چې اسلامي امارت تازه ویلي چې دوی له سیاسي تحول وروسته هېواد تر کړی اوس بیرته تازه راګرځېدلی دی؟ که بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین تاسو ته همداراز تاسو قدرمنو لیدونکو ته همداراز ډېر معزز دروند فاطمي صاحب ته د افغانستان د چارو متخصص او زموږ په ملي او اسلامي ارزښتونو باندې مین پیاوړی شخصیت ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ګورئ په ټوله کې یعنی ډیری هغه متخصصین یا پوهان چې خصوصا بیلابیل تحقیقونه یې کړي دي یا کتابونه یې لیکلي دي، هغه هیوادونه چې هغه له بحران څخه وځي یعنی له بحران وروسته څخه وځي نو ډیری یې په درې شیانو باندې ډیر تاکید کوي. چې اول شی دا دی چې که چیرته یو هیواد او یا یو ټولنه دغه درې شیان ولري نو هغه هیواد بیا د پرمختګ طرف ته ځي، د ترقي طرف ته ځي یا د پیشرفت طرف ته ځي او د ثبات دایمي ثبات طرف ته ګامونه ږدي. اول شی چې دوی ډېر تاکید ورباندې کوي چې طبیعي زیرمې مثلا ولرو. نو موږ هم خوشبختانه دا هغه څه دي چې یعنی نیویورک ټایمز وایي چې درې تریلیونه شاوخوا ارزښت یعنی درې تریلیونه د ارزښت لري چې دا زموږ طبیعي زیرمې دا په افغانستان کې شتون لري. یعنی موږ هغه هیواد یو چې په طبیعي زیرمو باندې ناست یو، ولې موږ نه یو توانېدلي په تېرو څلور څلوېښتو کلونو کې چې دغه په سټنډارډ او معیاري ډول سره مثلا استخراج شي او متخصصین ورته راجلب شي. دویم شی چې دی هغه پیاوړی اردو ده، یو چې باید ویلرو تر څو زموږ له هوایي او ځمکني بشپړتیا څخه مثلا دفاع وکړي او ثبات او امنیت دایمي وساتي په افغانستان کې یا په کوم هر هغه هیواد چې مثلا له بحران څخه راوځي. دریم شی چې ده هغه کادري ځواک ده، که چیرته یو هیواد
هیواد کادری ځواک ولري نو هغه هیواد بیا د پرمختګ لپاره یعنی پرمختګ لپاره ګامونه دی یا په ټوله کې موږ ویل شو چې د خې حکومت ولی باسر منست کیږي نو هغه به دایمي ثبات لپاره ولاړ سي چې خوشبختانه افغانستان هم مثلا مکتبی زیرمې لرو او همدار از اردو باندې وساده کار شوی دی چې مثلا استخبارات دی پولیس دی بلابل امنیتی ارگانونه دی چه کار رو بندی که دا نور هم باید غختل شي پیاول شي او شمیری باید لوړ سي ترسو زموږ له سرحداتو څخه په کلکه دفاع هم وشي او د مداخلو مخه هم ونیول شي او دریم شی چې دغه په ما ته اشاره وکړه کادری ځواک یعنی په تیرو 22 کلونو کې دلته یو یعنی پانګونه ور باندې وشوه بیلابیل ځوانانو مثلا له فرصتونو څخه استفاده وکړه بیلابیل سکالرشپونه یې ترلاسه کړل له هېواده بهر هغه ظرفیتونه یې لوړ کړل په کوردینینه کې هم بیلابیل پوهنتونونه رامنځته شول شخصي او دولتي سیمینارونه ورکول شول ورکشاپونه رامنځته شول حتی پوهنتونونه د مثلا د افغانستان کابل پانتون وصل سلو نور نړیوالو پانتونونو سره راشه درشه تر رامنځته سوه تحقیقي برخه کې کار وشو یعنی ډیر کار هم وشو نو کله چې بیا دلته یو تحول رامنځته سو مثلا اسلامي امارت واک ته ورسېدو او هغه ټول تپل شوي یا ازمویل شوي څېرې یغو له افغانستان څخه مثلا پښې سپکې کړې دغه نو دلته تحول چې رامنځته سو ډېری هغه کدري ځوانان چې دلته اوسېدلي وو زحمت یې ایستلی وو تکلیفونه یې ایستلي وو د یغو لپاره هم خارجیانو یعنې په ټوله کې هغه خلاصه کړه غېږه خلاصه کړه دوی ته یې ښه راغلاست وویلي چې تاسو راسئ اوس تحول رامنځته سوی دی ستاسو له ظرفیتونو استعداد او انرژي څخه به موږ استفاده وکړو نو ډیرای وېستل تقریبا 200 شاوخوا یا 250 شاوخوا به د کابل په ټوله کې استادان یا کدري ځواک له افغانستان څخه وتلي لیکس ډیر کمې دلته هم پاتې دي چې په یغو باندې باید د ترحم شفقت لاس را تیر شي یغو ته مثلا ډاډګیرنه وشي لکه دا کانفرانس چې رامنځته سوی دی ای کاش چې دا مثلا نن څخه یو کال مخکې هم رامنځته سوی وای نو دا به یو ښه خبره وه یغو مثلا ماشونه ورته ورکول شي د دې طرحو استعداد څخه مثلا کار واخیستل سي او یغو ته وویل شي چې راځئ اوس تاسو له اخباره سالم بستر رامنځته سوی دی تاسو کول شي چې په یو خوندي چاپېریال کې د افغانستان له اخباره یا د ولس له اخباره تاسو خدمت وکړئ زرمتی صاحب تاسو عملاً دلته حضور لرئ په تېرو دوو کلونو کې داسې کوم کادر سره مخامخ شوي یاستئ چې په هغه تاسو ته شکایت کړی وي ځکه په نننۍ غونډه کې یو شمېر استادانو اسلامي عمارت ته ځینې وړاندیزونه کړي او له ستونزو نه یادونه کړې دا چې دلته موجوده استادان له ځینو ستونزو سره مخامخ دي هغه کسان چې تازه راځي هغوی به څنګه زړه ښه کېدي را دویم ځل لپاره راتګ ته خو اول خو باید د لوړو زده کړو وزارت په دې اړه کار وکړي او ځانګړی کمیسون رامنځته کړي سي مثلا د اعتماد او د باور فضا رامنځته سي ټول هغه کدرونه چې واقعا د افغانستانه بهر زموږ ملي او اسلامي ارزښتونه پالل دي او کلونه کلونه آلته اوسېدلی دي یا مثلا په دې تحول کې ووتل خارجانو ته غېږه خلاصه کړه یغو ته دا د ډاډګیرنې پیغام ورکړي چې تاسو راسئ هم به هغه علمي رتبې ساتل کېږي هم به له تاسو څخه مثلا معاشات امتیازات تاسو ته درکول کېږي ستاسو امنیت به خوندي وي ستاسو له طرحو څخه به د استفاده کېږي په ټوله کې همداسې کمیسون چې د تیرو چارواکو له اخباره جوړ سوی و او ټول هغه کسان چې بار بار ازمویل شوي هم و فساد یې وکړو چورې وکړو د یغو له اخباره خو د کمیسون شته راځي دلته مثلا له بهره څخه راځي دلته ژوند کوي نو دوی باید ورسره تفکیک هم ونهشي ځکه دا خو یو کادري ځواک ده دوی هېڅ نو د افغانستان په تخریب کې لاس نه لري دوی ټوله اصلحه همدا تحلیل ده همدا زده کړې دي همدغه قلم ده همدا لیکلي دي نو ښه خبره همدا ده چې په دوی باندې په ټوله کې یعنې ښه ملاتړ ورڅخه وسي او دا تر صرف د غونډې د دایرولو تر کچې پورې نه وي عملي ګامونه هم واخیستل سي مثلا د کابل پانتون کې مثلا پوهان کوم پوهان چې تللی دي پروفیسران چې تللی دي مخکې دلته کار کول مثلا رئیسان و د پانتون رئیسان و مثلا معاون علمي و یا دا ټول باید جز سوال دی چې مثلا دا په کوم ډلې ټپلې پورې اړه لري دا هغه کدرونه دي چې هېڅ ډلې ټپلې پورې اړه هم نه لري بلکې یوازنۍ خدمت یې همدا ده چې علمي برخه نه باید کار وکړي تاسو سره ګرځم فاطمی صاحب ستاسو لاندې هغه استادان چې دلته په تیرو دوو کلونو کې پاتې سیاسي تحول رامنځته شو دوی لاړل نه هغه کسان چې تازه راګرځېدلي دي د دوی راګرځېدل د دوی مورال څومره لوړولی شي
ګورې دا خو کاره خبره ده چې زما همدې لپاره وویلې چې کله دا علمي کادر استادان را د افغانستان سره یو خو دا ده چې دوی باید پذیرایي ډېره ښه وشي، بل دا ده چې په میډیا کې باید د دوی ته وخت ورکړ شي، دوی راشي، ځکه دا ډېر مثبت تاثیر لري په بهر ملک او په ټولو نورو خلکو باندې او په دننه په هېواد کې. موږ تاسو د همدا اوس دننه هېواد کې هم ډېر داسې پوهې ځوانان علمي قدر لرو چې هغه د حکومت د فشارونو او د دې له کبله خپل دندې پرېښې دي. بعضې د تعلیم کله چې د ښځو تعلیم بند شو ډېرو خپل د استاذۍ نه استعفا وکړله او دې حکومت ورته هېڅ ستنا ونه کړله چې تا دا کار چې وکړه تا خو زما خلاف وکړه، پرېښودلې چې استعفا وکړه دا صحیح طریقه نه ده. اسلامي امارات باید دا بېرته راوبلي، دې ته باید ناز ورکړي او دا ورته ووایي چې فرضاً دغه کار چې تاسو کړی دی د احتجاج هم کړی، احتجاج هم پر ځای دی، موږ به دغه فرضاً دغه کوم شي باندې چې تاسو خفه سي د تعلیم دا به انشاءالله را بېرته خپل ځي ته به راځي، دا به کېږي، اطمینان ورکړي او دا پرې نږدي چې دا خلک نن چې درنه خفه شو په کور کې ناڅه سبا کور کې د هغه وضع ترخه کېږي، هغه اقتصاد ضعیفه کېږي، هغه مجبوریږي چې د وطن نه ووځي، یا به پاکستان خواته سر کړي، یا هند ته ځي، یا ترکیې ته ځي، یا ایران ته ځي، موږ تاسو نه ځي او دی باندې زموږ ګاونډیان سخت خوشحالېږي. یعنی په دې باندې که ته لس کسه نظامیان ووژنې حکومت پرې نه ضعیفه کېږي، که سل تنه نظامیان ووژنې حکومت پرې نه ضعیفه کېږي، اما که یو علمي قدر ستا وزي د ایران او پاکستان په دې باندې جشن نیسي، لپاره دې چې هغې ته دا معلومه ده چې دغه ملت که چېرته بنیاد د علم او د دې قوي شو فلهذا دا که په خپو ودرېده بیا موږ نور دلته ګوتې نشو وهلی، دلته بیا موږ خپل کسان نشو تربیه کولی. ګورئ په دې ملت جوړونې او د جنګ نه پس د یو ټولنې راوتلو نه پس د لوی علمي شخصیتونه او فلاسفه دا وایي چې د هغې د تعمیر لپاره څلور قدمه په کار دي چې واخیستل شي. اول تعلیم دی، اول د تعلیم بڼه به ورته قوي کوي، د تعلیم د بڼې د تقوی لپاره هغې ته د یو قوي اقتصاد ضرورت دی. نو اقتصاد ته به توجه وکړي چې اقتصاد د پیاوړی شي تر څو تعلیم ته خپل زیات توجه وکړي، او هغه مملکت ډېر مخکې ځي چې هغه د خپل د پیسو د عوایدو زیاته برخه تعلیم ته اختصاص کړي. بدبختانه چې د درېمې نړۍ کې کمترینه پیسه په دوو بخشو کې اختصاص ورکول کېږي، یو تعلیم او یو صحت. تاسو د اکثرو ممالکو که هغه هند دی که پاکستان دی که ایران دی وګورئ، د تعلیم او د صحت لپاره فیصدي په سلو کې 2 نه تر 4% ده، او دا نهایت کم فیصدي ده. افغانستان خو بالکل د دننه کمه ده، ځکه د افغانستان بودیجه ډېره کمه ده. نو د ده اساس باندې تاسو اول به تعلیم ته کار کوئ، بیا به تاسو د اقتصاد ته کار کوئ، درېیم دغه ده تاسو سیاسي اړیکې د نننه او بیرون په مملکت کې د پویو او د علمي کدرونو سره او په عین حال کې د مملکتونو سره. بیا څلورم قدم کې ستا نظام د اردو راځي لپاره د دفاع د خاورې. نو هغه وخت کې ته کولی شي دا څلور ستنې تا خپلې قوي کړلې. نن خو پکې 15مه ستنه هم راداخله شوې ده چې هغه میډیا ده. خو میډیا چون ډېر په شکل کې په نړۍ کې آزاد کار کوي، نو هغه 15م ستون آزاد شمارل کېږي. مګر په افغانستان کې دا ستون هم ځپل شوی دی. موږ تاسو وکتل چې ډېر زیاتې رسنۍ موږ تاسو درلودلې ټولې وتړل شولې، ضعیفه شولې، ډېرې کمې پاتې دي، او کمې چې پاتې په هغې کې اوس پخوا طالبانو دا مشکلات نه پېښول چې فلان دی راشي فلانی دی نه راځي د پروګرام کې اشتراک وکړي. دا زما په هکله ډېرو ته هدایت ورکړی دی چې بچنونو ته چې دا ډېر زیات په دې موضوعاتو کې مه راغواړئ، او که راغواړئ هغه موضوعاتو کې راغواړئ چې دی فرضاً دغه ځکه چې دی هغه کوم زه چې کلک انتقاد په نظام باندې کوم د هغه نه دی ډډه کړي، او د پیوز دي چې هغې مثبت اړخ ته وګوري. نو خبره دلته دا ده چې دغه د نظام د جوړولو چې ته غواړې په خپو ودرې دا 15 ستونونو باندې به کار کوي. په هغه وخت کې ستا نظام جوړېږي، ملت د خپو ودرېږي. او د دې د قدم اول چې دی تعلیم دی، هغې لپاره قدر علمي دی، او قدر علمي که ووځي ته مجبورېږي د هغه کسانو نه استفاده وکړي چې هغه لوړه سطحه نه لري. په ټیټه سطحه تاته د ټیټې سطحې نصاب تعلیمي جوړېږي، فلهذا ستا بچي سم نه پیاوړي نه راځي.
که د لوړ کردر والا خلک ولري لوی شخصیتونه ولري هغه به تاته داسې یو نصاب جوړ کړي چې هغه ستا د پیاوړتیا او د اوچتوالي لپاره کار کوي ستا نظام پیښه کیږي او آینده چې کوم نسل راځي هغه هوښیار بله په علمي لهجه یې وسوالي بله. فاطمه صاحب اوسني وضعیت ته په کتو سره که په وضعیت کې بدلون رانشي څومره به یو ځل بیا زمینه د دې لپاره مساعد شي چې راغلي کسان بیرته ولاړ شي او د دې تر څنګ هغه کسان چې پخوا راپاتې دي هغوی هم په خپل تصامیمو کې بدلون راولي؟ ګورې د علمي کادر په هکله زه باید تاسو ته او د خپل اسلامي امارت ته باید ووایم که دا ډېر حساسه خلک دي دا ډېر د زړونه رقیق دي ډېر نازک دي دا په ناس ساتل کیږي دا علمي خلک دي دا لکه ګل غوندې دي دا ډېر زر پشمرده کیږي دا کیږي که دا تا د خبر دې ومنله دا تا نه چې لکه مخکې چې ډاکټر صاحب درمتي ویلې دا ستا تا په نظام کې ګوتې نه وایي دا ستا په نور تا نه چې غواړي نه خو دا چې تا ته صادقانه نظر راکوي په هغې له غور کوه که تا د نظر ته غور وکړه ناز دې ورته ورکوه هغه دې عملي که دا تا سره نور هم کار کوي دا داسې لکه ماشین غوندې دي دماغ کار کوي دا تا ته نوي شیان درکوي او ته نظام پرې جوړوي که تا د دوی نظر ته تحقیر وکړه د دوی نظر دې وانخیسته او فرضاً تا دوی ته په او تهدید دې کړل ځکه اکثرا چې بعضې نظر ورکړي بیرون چې د دستګاګانو نه وځي یا کوم شی لیکنه وکړي تهدیدیږي دغه تهدید چې دی باعث د دې کېږي چې دا مجبور شي چې ښه دلته خو زما نظر ته ځای نشته دی ما ته ژوند ځقیږي خپل د ذهن تنګواله چې ګوري خپل د ماحول تنګ هم مجبورېږي ترک د وطن کوي فلهذا که جریانات تغییر ونخلي که نظام تغییر ونخلي نظام ځان کې تحول رانولي تغییر رانولي نو دا ښکاره خبره ده چې نظام د بهبودۍ خواته نه ځي بلکې د خرابۍ خواته ځي او دا هغه شی دی چې زموږ ګاونډیانې نړۍ غواړي چې یو ځلې بیا دا ملت کندې ته ولویږي موږ خپل په لاس او ګریوان شو او د هغې لاس ګریوان نه دوی خپل ګټې اوچتې کړي زموږ د هماغسې نادانو خلکو ته تاسو وکتل چې کله امریکایان راغله دوی خو یو پوه سړي ته هم پیسه نه ده ورکړې چې ته دا واخله تاسو دا څېړنه وکړئ چې 2001 کې امریکایان چې راغلل چې چېرته نادانو چې چېرته ناپوه وو چې چېرته جاهل وو 50 میلیونه ډالره 30 میلیونه ډالره 100 میلیونه ډالر ورکوه ته راځه دلته کښېنه دا په دې ډېر پاشا خان ځدران ته وګورئ حضرت علي ته وګورئ ظاهر قدیر ته وګورئ شیرزوی ته وګورئ عطا محمد نور ته وګورئ جنرال دوستم ته وګورئ همدارنګې چې سلهاوو نورې دي د هر یو ته دوی دومره پیسه ورکړل چاق کړل پیاوړي کړل لپاره دی چې دی ماته یو علمي قدر وښایي چې دی هغې ته پیسه ورکړي چې دا یو غټ پوهنتون جوړ کړه او دا پوهنتون یې ورته پیاوړی کړي یو ځوان راته وښایي چې هغې ته دا صلاحیت ورکړي چې هغې ته پیسه ورکړي هغه بېچارګانو خپل په معاش باندې ژوند کوه پیسې خو ټولو غلو وړلې نادام وړلې کور ودان مونتیر رحمانی راوسته د پارلمان رئیس که په الف د فو ویلې ته مسلمیار راوسته د افغانستان د سنا رئیس که چې یو ډریور سړی و اوس په هغه په جلال آباد کې لګیا دی همدا اوس هم حکومت کوي په حدود د سلهاو میلیونه ډالر یې په هغه نظام کې کوروادان فاطمی صاحب مننه تاسو د ژوندي اوسئ که وخت پات شو بیرته تاسو ته درګرځمه زرمتی صاحب کوم مواردو ته چې فاطمی صاحب اشاره وکړه د دغو مواردو څنګه مخنیوی کیدای شي او د دې تر څنګ که د استاد پر ونډه باندې هم چې په ټولنه کې کومه ونډه درلوده شي په دې باندې هم خبرې اترې کوي ځکه عملاً همدا اوس په ځینو صنفونو کې د محصلینو لخوا ویل کیږي چې استادان نشته چې استاد نشته زه په کوم فکر او انګیزه باندې صنف ته راشم ښه یو شی دا دی چې مخکې هم فاطمی صاحب هم ورته اشاره وکړه په ټولو یعنی څلور څلوېښت کلن بحران کې وښایم یا غمیزه کې وښایم هېڅ داسې یعنې د استاد څوک نشي راښودلی چې هغه ووایي چې هغه د افغانستان په ورانولو کې یا تخریب کې دی لاس ولري د استاد دنده او مسؤلیت همدا ده چې باید تحقیق وکړي څېړنه باید وکړي او محصلینو ته زده کړې وکړي او خپل هغه څه چې له تحقیق لارې لاسته راوړي هغه باید چاپ کړي کتابونه باید ولیکي د استاد دنده او مسؤلیت همدغه دی نو خبره دلته دا ده چې اوس خو دغه تحول رامنځته سوی دی فزیکي امنیت په ټول افغانستان کې شته دی یوازنی کار دا دی چې په دې باندې د ترحم او شفقت لاس راتیر شي او له دې څخه په واقعي معنا سره
یعنی ملاتړ ځینې وسی هغه په دې معنی چې کوم کادرونه چې دلته پاتې دي د پانتون استادان دي دیغو سره ناستې ترسره سي لیدکاته ترسره سي دیغو هغه پیشنهادات باید واورېدل سي مثلا د دې ستونزې یا مشکلات کوم دي هغه باید دیغو ته لومړیتوبونه باید ورکول سي او هغه کوم کسان یا کادرونه چې له هېواده بهر دي هغو ته د میډیا له لارې لکه دا نن چې تاسو بحث ورباندې راخیستی ډېره ښه موضوع ده هغو ته پیغام ورکول شي چې اسلامي امارات له تاسو څخه غواړي او د تاسو تر شا ولاړ دی هم تاسې باید چې مثلا دغه ماتې کښتۍ دغه یعنی افغانستان به تر ساحله پورې په همدغه کښتۍ کې تاسو رسوئ ځکه ستاسو هغه هر څه تاسو له ګیډې نه یاست لګیا تاسو کوم تحلیل کوئ هوایي تحلیل نه کوئ اول څېړنه کوئ تحقیق کوئ او د تاسو د تحقیق پر اساس باندې مثلا طرحې رامنځته کوئ نو ښه خبره همدا ده دلته دا ده چې دغه لومړني ګامونه دي چې اخیستل سوي دي دا به د اعتماد او د باور فضا نوره هم غښتلې او پیاوړې کړي هر څومره چې په کادري ځواک باندې سرمایه ګذاري کېږي امکانات ورته برابر کېږي دغه به موږ واقعا یعنی هم د همسایه هیوادونو سره سیال کړي هم به وکولی شو چې موږ د ښې حکومتولي موډل هم د نن لپاره خپل نسلونو ته وړاندې کړو هم راتلونکي نسلونو لپاره تاسو مثلا چین ډېر په نړۍ کې مثلا مثالونه ورکول کېږي او نن دوهم اقتصاد په نړۍ کې تاسو دغه 1950 کال څخه مخکې تاسو چین وګورئ چې په کوم وضعیت کې قرار درلودل دغه پوهان د پانتون استادان سره راټول شول طرحې وړاندې کړه چې موږ به ټوله سرمایه ګذاري یا هغه په زده کړو باندې به کوو په تعلیم باندې به کوو او همدارس به په ډېره توجه به مثلا اقتصادي ودې ته ورکوو یا ځواکمنتیا ته به ورکوو نن ورځ تاسو وګورئ چې چین په کوم وضعیت کې قرار لري تاسو مالیزیا ته مثلا راسئ چې په دغه وضعیت وګورئ وایي څېړئ نو ښه خبره همدلته دا ده چې وسم نا وخت نه ده یعنی تاسو په تیرو کلونو کې دې مسلې ته دلته په افغانستان کې توجه نه ده شوی یعنی ډیر دسی تشریفاتي چلند ورسره سوی دی مثلا ما مخکې په اول کې هم ویل چې ډیرای ځوانانو زده کړې تر لاسه کړې پانتونونو سره ونی خلاص ول څومره پیسې دلته افغانستان ته درالې څومره یعنی دومره پیسې او امکانات افغانستان ته رااله مخکې فاطمی صاحب ورته اشاره وکړه ټول غلو یې وړي ټول چور کړي د پانتون د استاد په ژوند کې هغه مره چې تم او تمقو کې د رو 22 کلونو دومره تحول نه درته رامنځسه اوسم ماشته د پانتون استاد سترګینی ولی اوسم تقاعد ته سترګینی ولی دی چې تقاعد به څو اخره رسیږي نو دومره توجه کډری ځوانانو کډری ځواک ته نه ده شوی په ټیلو 22 کلونو کې هغومره چې تم او توقع موږ درلودل نو وسخه خبر هم ده چې اوسم نه وخت نه ده لدغه فرصت څخه موږ باید اعظمي ګټه واخلو او د کابل پانتون څخه وسخه مثلا پری نوګدو چې مثلا په ډلو ټپلو پوری وویشي سي یعنی دل ټاپل څخه باید خواندي وساتل سي او د تحقیق مرکز جوړ سي د څېړنې مرکز جوړ سي د مدنیت څخه ډک یو مرکز باندې تبدیل سي او هر استاد ته په درنه سترګه باید وکتل سي لاس ور باندې راتیر سي لکه نن چې دا غونډه د سیاسي مرستال د اسلامي امارت له سیاسي مرستال سره شوې ده نو ښه خبره هم دلته ده چې اوس هم نا وخت نه ده ولی د سنې چې په دایو غونډه باندې بوک باید تکیه وکړو عملی ګامونه باید واخیستل سی کاغه مثلا کادری خزینه زوخته یا مثلا نارینه دی ټول ته په یو سترګه باید وکتل سی او دا پیغام دی ډاډګیرانی پیغام ورته ورکول شي چې راځل تاسو خبر مثلا ک په تیر وخت تاسو سره تعصب شوی یا تاسو ته مثلا زمينه نه د مساید شوی دی تاسو مسلک سره سم زینو ډیپارټمنټونه به و چې زینو سازانو هغه خپل انحصار کې نیولې نو اوس هغه شای نه کیږي اوس په ټول ته په یو سترګه باندې کیږي هر ځوان باید خپل یعنی انزور په کابل پانتون کې وومینه هدف می ده چې کادری ځوانان نو نور اسانتیاوی هم ورته برابر شي ترڅو موږ کولای شو چې هم د سیمه هیوادونو سره سالم رقابت وکړو او هم نړیوالو سره سالم رقابت وکړو هم دغه به بیا کوي شي چې موږ ملي او اسلامي ارزښتونو سره له هیواد څخه بهر ډاکټر صاحب زرمته ډیره زیاته مننه کوم ودان ژوند دی وسې فاطمی صاحب نام نړی مننه ستاسو تم کور ودانې د خبرونه پر همدې ځای پای ته رسیدا تر بیا تاسو ټول ته خو وخت وړه لا لدلمو مننه